دغه نسلی او شیدی ورکون کې وزې چې شمیر 220 ته رسیږي د سویس هیواد پرمختی درې لوري د اړیکو دفتر په همکارۍ د خوس ولایت مرکز اړوند 15 ولسوالیو 220 بې وزله بې سرپرسته او معیوبو کورنیو سره د لاسنیوي په موخه ورکړل شوې. په دغو وزو ټوټل 4 میلیونه افغانۍ لګښت راغلی. په سویل ختی زون کې د اړیکو دفتر د مالدارۍ برخې مسؤلین وایي چې یادې کورنۍ د غربت د کچې د معلوماتو تر نامه لاندې د یوې شفافې پروسې په اساس ټکلي چې موږ سره په دې پروګرام کې بعضې زنانه وې، از زنانه بیا کورو ته ورتللې، د دوی کورونه بیا هم کتل چې په واقعیت د خلک مستحق دي او که نه دي. وروسته د 2-3 ځله ویریفیکیشن یا تصدیق شوې کورنیو نه چې ورغلي دي چې واقعیت دغه کسان مستحق دي، نو موږ دغه جملې نه تقریبا چې موږ 2000 څو کسان سروې کړي وو، 220 کسان ورځنې راستلي دي. 220 کسانو ته کارتونه ورکړي وو. د کارتونو په نتیجه کې نن موږ وغوښتل چې دغه وزې د تېر او تکې رارسېدلې وې، او نن هم دغه کوم کارتونه چې چاته ورکړي شوي وو هغه 250 کورنیو ته، هرې کورنۍ ته یوه وزه چې هغه به یا بلار به وي او یا به بچې زېږولې وي. ورته مهال د یادو کورنیو یو شمېر غړي وایي چې د دغو وزو له محصولاتو به پر ځای ګټه اخلي او تر یوه بریده به یې ورسره د کورنۍ اړتیاوې پوره شي. انشاءالله ضرورت هغه ډېر ووته، انشاءالله ډېرې ستونزې به حل شي. دېنه موږ ته شو دې ضرورت ده، مستې کړای شو، حتی چې ډېرې کړو هغه انشاءالله دېنه کېدای شي چې رما جوړه شي. موږ ته زنانه راغلې پلټنه یې کوله، غریبان یې لټول، کتلې بهر کور وګرځېدل، دې موږ کور موږ سخب کړو چې را دا مستخف ده چې دې ته وزه ورکړل شي. دې موسینه موږ ډېر خوشحاله یو. د معلوماتو له مخې دغه 220 کورنۍ د خوست مرکز د درې اداري واحدونو په ګډون په 15 ولسوالیو کې په نښه شوې وې چې نن ورته دغه شیدې لرونکي او نسلي وزې ورکړل شوې.